د سیند د سپینو شګو نه مې جوړ کړلو محل د ټول خړګي جهان ورته حیران حیران کتل. قالین مې پکې خور کړو د سرو پاڼو د ګلاب، اوچت یې دیوالونه و سازونه د رباب. بیا رنګ مې ورله ورکړو د خوبونو د شباب، هر ګل مې ورله راوستو مالیار مې کړو بلبل. د ټول خړګي جهان ورته حیران حیران کتل. نرګس مې په غېږ راوړو هم مېلمه مې کړو رامبېل، د څاڅکو د شبنم نه مې ښایسته جوړ کړو امیل. نسیم په خندا راوړل ژړ ګلونه د چامبېل، شراب مې ورله ورکړل بیا د اوښکو د بلبل. د ټول خړګي جهان ورته حیران حیران کتل. رڼا مې د سپوږمۍ کړه د زهرا پستې غزلې، خندا ته د تنظرو ښکلې زرکې ګډېدلې. د ستورو مستې سترګې غلې غلې رپېدلې، رو رو پې مستي راغله د خدای اور یې کبل. د ټول خړګي جهان ورته حیران حیران کتل. یوازې زه بادشاه ومه په سر مې تاج د غم، پخوا کې مې دلبره وه مسکۍ سترګې پرنم. په غاړه یې امیل ښایسته د څاڅکو د شبنم، ماشومه نازنینه پاکه ښکلې لکه ګل. د ټول خړګي جهان ورته حیران حیران کتل. نمنم نمنم یارا مرگ انجام د هستی نه دی، خلاصېدل شراب په جام کې اختتام د مستی نه دی. چې ماښام د کومې شپې وي نو د هغې سبا هم وي، چې رڼا وي تیاره هم وي، چې تیاره وي رڼا هم وي. که یو نه وي بل هم نه وي، او چې وي نو وي به دواړه. دې دریاب له چرته شته دی لرې بله یوه غاړه. زر سحره د بهار دی یو ماښام کې د خزان، شل خمونه ډک د عطرو یو دانه کې د ریحان. چې یوه غوټۍ شي خاورې تخم وکړي روغ ګلزار لا، د خپل رنگ اوبوی پندونه شکرانه یوسی بهار لا. دا جهان د نور او سوز ولی ورک شي چې ساز چوپ شي، چې جانان په مستو سترګو ګوتې وروړي ستار لا. په قبرونو کې پرتی دي لاس او خپې شونډې او ګوتې، څوک شي قبر جوړولې د دې سرو سترګو خمار لا. جام یې مات شو میخانه کې لیونې ترې غلې پاسېد، زړه یې ډک د رنګ یوړو دې روان کوڅې د یار لا. ساقي نوي جام راواغشت په سرو شونډو کې مسکی شو، بل عاشق ورله لاس ونیو شکرانه ټولوي دلدار لا. ملا بې سره سروره تش کنډول د مرګ یوړو، خاورې و خاورو له لاړو کنده وکنی خوار لا. ستوري د اسمان کې یوه ورځ ووې هلال، خدای ادم له مینه ورکړه مونږ له تش جمال. زه به په خندا ورکړم د خپل ښایسته کمال،
مالا که یو ساس کې مینه راکړي څوک په سوال مینه حقیقت حسن سایه د حقیقت ده حسن له زوال شته مینه نه لري زوال سړیتوب چې لوړ اوچت شي لیونتوب شي چې خودي د خود اوزي نو خمار شي چې فولاد د وینې موړ په مینه مست شي نو حیران او پریشان تار د ستار شي چې تر عشق او جانان دواړه وخت پناه کړي هله پوی سړی پشان د ځان او یار شي چې ادم خاورو کې کینی سزرغون کړي منجلا چې په دولت شي نو خامار شي ما تهوري غلمان مو سندوا بس دے او الله کبي لتا مې پچاکار شي دا چنن پکې زمست او مغرور ګرځم سبا خدای خبر د چا ودا گلزار شي ستا د مرګ نه یریږما پښتون یم خو مې تش ژوندون او خوشي مرګ تکار شي زړه کې ډوب د وسوسو دریاب بهیږي جوړ به کله د امید رنګین ابشار شي دا خپل زړه ستا بې پروا نظر ته ګوري کله کله په ژړا ځکه شاتار شي ساز جړا د کمستی دا نه پوهیږم هر اواز کې کله سوز کله چغار شي بادونه د خزان غټه خندا ته نه پرېږدي ظالم سیاه بلبله د ګل خوا ته نه پرېږدي اختیار مې د ځان نشته دی د جبر په مذهب یم دادا مې خپلې خوښې او رضا ته نه پرېږدي هیڅ نشمه ویلې چې په کوم کور کې بس وزم زما د زړه لالیا څوک مې تا ته نه پرېږدي پچا وکړم غرضونه چاته وکړمه زړه زه دا بد رسم و رواج مې حق وینا ته نه پرېږدي وهل کټکول دي چاته هیڅ نشم ویلی ظالم مې هم وهي هم مې ژړا ته نه پرېږدي د جهل په تیاره کې به اوسېږم تر کومه ما څوک د علم و فن پوهې رڼا ته نه پرېږدي له ما نه تربیت د پوهه اولاد غوښتل خطا دي تعلیم ته مې چې څوک د مکتب خوا ته نه پرېږدي دوو میونو سترګو کې رنگونه پسونو ماته جهان ډک د ګلونو د نورونو ګوټې د شرابو د جنت په جهان راکا خوب کې ژوندون راغې شو ژوندون ډک د خوبونو سپینې د سپوږمۍ د رڼا لپې ډکې ډکې ونستې تا خاورو کې زما په قدمونو
رب دې راته وښود پټ د مینې په رازونو کې وادي چول جولې کې زما ستوري په پنډونو ساز د حورو اورم ستا د حسن په سازونو کې ما ته دې رب وښود پټ د مینې په رازونو کې راغ پسرلی بیا به وطن ګل و ګلزار شي بیا به په وطن کې د بلبلو چغهار شي دوه خواږه یاران به بیا طواف د دې گلشن کوي جوړ به په اوربل باندې د سرو ګلو کتار شي ډکه به لمنه د صحرا له زیړو ګلو وي بیا بشنه شالونه غرو رغو باندې اوار شي کړي به باریږي د اوښانو غرغړې به وي رنګ برنګ ټیکري به بیا ښکارا په دغه لار شي وایي به شپانه د شوق سندرې بیا د غرو په سر وچ سپېره ډاګونه به رنګین او لاله زار شي جوړ به هر ځای کې بیا د لوبو میدانونه شي بیا به له مستۍ نه شر و شور جګ د آبشار شي هی خوږې سندرې به له شوقه لوی واړه وایي پاڼې به رپېږي غږ به پورته د چنار شي ښکلي به په ګلو پسې ځي د باغ په لوري بیا ناز به د خوبانو ټول په برخه د مالیار شي زړو کې به ګرمي او حرارت پیدا د مینې شي ساس کې د خولو به تراوت د مخ د یار شي تاک به شي سرسبز نوي کیپ به بیا پیدا کاندي ځوړند به سرونه د غونچو بیا په خمار شي یو ځای به بلبله شي که خدای کاندي له ګل سره ښه وږمه د ګلو به په خپله خری بار شي زړه مې بایلو ستا په مینه محبت کې عاشقۍ د زهر راکړه په شربت کې لار زما و یار ته مو تړه ناصحه ما موندلې د دا یار په ډېر محنت کې په صورت د هغې مستۍ څرګند شي عقل هوش به دې هېڅ نه وي په صورت کې که د عشق تر کمره پریوزي سر به بایلي ته چې ما ته غاښ چیچې په نصیحت کې زه توبه په هغه تیر عمر وکاږم چې صرف شوې د بې یاره په غفلت کې د اشنا د مینې پت به مې مات نشي که مې سر له تنه درومي په دا پت کې له ادبه یې و مخ ته کتی نشم خدای را پېښه جدایي کړه په وصلت کې په قیامت که څوک له نیته پوشیده شي زه د یار د کوڅې خور یم په نیت کې د درګاه په خاک نشینو سختي نه وي د غمونو دخل نشته په جنت کې لکه زه چې ستا د در په خاورو خوښ یم
خوښ به نه وي سلطانان په سلطنت کې. د دنیا له دولتونو بې پروا یم، زه رحمان د عاشقۍ په ښه دولت کې. دنیادار که مستغنی په سیمه او زر دی، هنرمندو څخه گنج د خپل هنر دی. بیهوده به زورور وزان ته وایي، د دنیا سړی که هر څو زورور دی. هسې مه وایه چې زه یم په جهان کې، پیدا کړی خدان د سر د پاسه سر دی. ځینې ځینې ولیان پیغمبران کړل، نه چې هر سړی ولی او پیغمبر دی. جودانا غونتی او لال پکې پیدا شي، نور جهان واړه د تورو خاورو غر دی. یو بادشاه دی چې لښکر ورپسې درومي، نه هر یو سړي پسې روان لښکر دی. پیدا کړي خدای سړي په تفاوت دی، هسې نه چې جهان واړه برابر دی. که د عمر ورفتن ته څوک نظر کا، دا به وایي چې آفتاب د مازدیګر دی. چې سر په ځمکه ایښي وي ویار ته، په اسمان باندې ختلې لکه لمر دی. زما په ډېر اوښکو تعجب مه کړه، ما موندلې په دا بحر کې ګوهر دی. دریا خرقۍ خدای مکړه په غاړه، رحمان کوږ دستار تړلې قلندر دی. څو به ګورې د قیامت و ورځو شپو ته، خو همدا جهان په ځان باندې قیامت کړه. چې نیکۍ بدۍ په تله کې تلل شي، خود په خپله تله واخله عدالت کړه. که لښکر د حرس خوا در باندې زور شي، سر دننه په قلا د قناعت کړه. دا به نشي چې ستا سټ او د حق مخ وي، که حق غواړې ته هم مخ په حقیقت کړه. هغه زړه چې عرش الله دی ګوره کوم دی، څوک دې توان شي د جمله زړونو خدمت کړه. لواندیني هم واړه ستا په څېر سړي وو، ته هم پاسه د هغو په څېر همت کړه. د دنیا چارې هما واړه پانی دي، باري پورته شي او بل رنګه حکمت کړه. په طبیعت د عاشقانو دارو نشي، درومه بله خوا دارو د خپل زحمت کړه. څو د حق موندلې نه دي مجاروزه، په دا مرسته دا جهان واړه لطفت کړه. ای رحمانه ولته نصیحت واخله، دغه پسه بیا و بل ته نصیحت کړه.
ځان له سبانا زه د بیګا او سبا ګورمه، خاورو کې دې ګل د ګلونو دنیا ګورمه. سترګې مې لټۍ چرته صحرا کې مناره یوه، شونډې مې لټۍ دعا له ښکلې ننداره یوه. ګرځم ماښامي کې د زهرا هلال شغلې لټوم، زه د شبنم ساس کې له خپلوي او سلسلې لټوم. ځان له بهانه د خندا وجه د ارمان لټوم، شپې له د سبا زیرې او مینې له جانان لټوم. ځکه کله ګل کله سپرلی کله هلال لزم، پورې ترې رڼا لټوم په وازو سترګو جال لزم. کله د رباب کله کومه د خیام تپوس، کړمه د غمونو تلوسونه د آرام تپوس. ځان له سمانه زه د بیګا او سبا ګورمه، خاورو کې دې ګل د ګلونو دنیا ګورمه. ربه د ځوانۍ او د مستۍ خوب له تعبیر لټوم، دې د لمر ذرو له زه تړلو له زنځیر لټوم. ربه زه ژوندون له او مرګي له یارانه ګورم، دې لیوني سر له د منلو افسانه ګورم. ځان له سبانه زه د بیګا او سبا ګورمه، خاورو کې دې ګل د ګلونو دنیا ګورمه. ګوره هسې کردګار د رب زما، چې صاحب د کل اختیار د رب زما. همگی بزرگواران چې څوک یې وایي، تر هماو بزرگوار د رب زما. نه هیڅ حاجت پچا باندې موقوف دی، نه د هیچا منتبار د رب زما. لنیستی د هستی صورت پیدا کړه، هسې رنگ پروردگار د رب زما. هم ثانی دی د جملو مصنوعاتو، هم سامع د هر گفتار د رب زما. چې هیچ چرې نه مثل نه مثال شتا، د هغو عطرو عطار د رب زما. هر تعمیر چې د دنیا او د عقبا دی، د هما واړو معمار د رب زما. خواننده د نانویسو صحیفو دی، داننده د هر اسرار د رب زما. که ظاهر د که باطن د که مابین دی، له هماو خبردار د رب زما. که پیدا که پوشیده دی که اوسط دی، په هماو وقوبدار د رب زما. شرک نلري په خپله بادشاهۍ کې، بے شریکا شهریار د رب زما. هسې نه چې واحدي د له اجزا، په واحد وجود بسیار د رب زما. حاجت نلري د هیچا و یارۍ ته، له هغو سره چې یار د رب زما. څه حاجت دی چې به بل خواته یې غواړم، په خپل کور کې هم کنار د رب زما.
هیڅ تغییر و تبدیل نه لري رحمانه، تل تر تله برقرار دی رب زما. چې مستی وي او ځواني وي او جانان وي او ډک جام، ډېر ګلونه لږ یاران او غمګین غوندې ماښام. عشق سور وي او سنور وي، زړه لمبا لکه تنور وي، په دې ژوند به زه ورزار کړم جنتونه ستا تمام. خو دا ګټه به دې وکړي چې هېڅ رنګ له قرار نشته، هر ساعت هر رنګ د ژوند ستا د وخت بېکس غلام. چې زه ټول عمر زلمی یم، زلمیتوب به یو عذاب شي، ځکه اوس راباندې ګران دی چې خواهش سي زر تمام. تل سپوږمۍ د څوارلسمې، تل جانان د شپاړسمې، تل ځواني سیند د شرابو، دا دوزخ دی که انعام. دې دنیا پسې به ژاړم، دا تیاره هلال به غواړم، هره ورځ به یادومه نرۍ لړه د ماښام. تنگ د حورو وفادارو بې وفا جانان به غواړم، ستا دم په ذات ښکاري دی د ښکار خوند کوي هر ګام. د مستۍ د سیند په غاړه ثوابي روژې به نیسم، اسویلی به کوم یادوم به د ساقي نیمګړی جام. هر یو شی چې ابدي شي، یو آفت شي یو عذاب شي، بس یو تا سره مزه کا د ازل ابد دوام. بند نوې رنګ محل کې نوې نوې جانان غواړي، بیابان کې سره ګلونه توره شپه چراغان غواړي. تل تیاره کې دی ورکیږي، تل رڼا کې هم ړندیږي، دی بچې د تغیر دی یو حالت کې نه ټینګیږي. که دستا جنت له یوړو دا فطرت او دا وجود، یو څو ورځو کې به سوځي په سرو سترګو به ژړیږي. ای د لوی فضل مالکه مال دا دنیا جنت کا، فارموله د اسانه د درې ټکو نه جوړیږي. لکه ویلی می د سر کې پس جانان ځواني او جام، چې زما لیونې سر پې کله کله مشغولیږي. مال دلته یوه راکه غونډه مسته تکه سپینه، مینه ناکه سپینه شمه چې لمبې وهي بلیږي. شل رنگونه نظر کې، شل مزاج په ځیګر کې، د سپرلی هسې خویونه کله لمر کله وریږي. یو سرمنه کې دننه یو حرم د جینکو وي، کله مست او سرشاره کله غلی شي شرمیږي. او زما د ستړي زړه کې شل رنگونه اور لمبه کړي، چې دا اور هسې سوځیږي د لختو هسې ګډیږي. چې په یو بیتاب نظر می داسې مست داسې نشه کړي، میخانې ورته حیرانې او ساقي ورته پسخیږي. د هغې زرو بدل کې مال دلته یوه راکه، دا بد ټوله ځواني مې د څو کالو مشغوله کا. که دا نه کې جانانه سر بېهورې دې سنبال کا، نه مې هغلته پکار دی نه مې دلته کې یادیږي. ربه ای جانانه ربه دغه یو سوال خو منظور کا، غنی لاړ غنی دې مړ شو ورپسې ژبې کیږي.
کلام افلاطون دی د تقریر او د تکرار لالا مې پاس په سټیج کړي تزمري په شان غرار چې وخت او بخت یې خپل وي هم یې خپل وي تاڼېدار بیا بس د دې الغار دی هم په هار هم په نوخار خو چې وخت د غل بلی شي لالا مړاوي کړي غوږونه قرقر یې مدام خیږي په خوار ولګي دستونه مړز دی بې غیرته پټ په بډه ښه چغېږي اترې د کشمیرې دی په کوټه پاس ښه غپېږي وزیر چې کلیوال وي د خپل حکم چلیږي چې پورته شي ممبر ته د نوچي هسې ګډېږي چې غم شي او تکلیف شي لالا زی د بېبې ترخله وی راشه محمد دینه اوس ټېله ورکوه وخله سر پټ کړي د بېبې د لمن لاندې په ژړا شي وی الله د بنیر غوسه را روان دی اوس به راشي بېبې وایي خاوند ته که دا ستا بلا زما شي دا لاس دې ولې رپي په سلګو دې ولې سا شي دا زړ دې په لینګو باندې د ښکته سه روان پرون دې خواره ډېر و جوړ خوړلي شاتوتان لالا وایي بېبې ته د دې نوي وزیر تره خو ستا د مور د خور د زوی تربور دی د نیکه ورځم چې راله وکړي د وزیر سره کاته زمانه خو زیرګي ډېر زیات د ویرې وواته ورځم چې د وزیر سره اقرار او زبان وکړم او ځان له د دې شر نه د وتو څه سامان وکړم لالا غریب روان شي مړاوې سټ مړاوې غوږونه وزیر ته ډېر په مینه تعظیم وکړي سلامونه بیا وخوري لس طلاقه دوه درې سوه قسمونه وی جناب ما ته معلوم شو ایله ستاسو صفتونه زما نوم هم کړه لیک د تابعدارو رجسټر کې دا سر مې شه قربان د ملګرو په لښکر کې وزیر ورته مسکی شي وی ښه ولیکه بیان چې اوسه پورې سپی ومه خو اوس شومه انسان لالا غریب په بډه ووی دین غیرت ایمان زر لاس په نامه کیږدي وی قربان شمه قربان بیان یو بیان څه دی لس به وکړم بیانونه جناب ستا په صفت به وکړنګوم اسمانونه ماښام ریډیو ووی چې یو بل غریب دوس شو یو بل د شهبازوی د جنګ وتښتېد ټپوس شو یو بل ګلزار ایرې شو ورک شو خاورې شو بوس بوس شو یو بل پښتون شو سپک ډوب یې د پلار نیکه ناموس شو یو ښکلی سر شو ټیټ یو ننګیالی پیمان په ننګ شو عجیبه ناکړده وشوه چې پښتون په پښتو تنګ شو نامرده لالا وره یو خبره د غنینه پښتو غیرت او مینه په پښتو او غیرت مینه دا هر څوک ځان لکوي دا څوک چاله کوینه دا ژوند دی د روح ژوند دی لکه ژوند د وجود وینه دا هغه فلسفه ده چې خلیل ته اور که نور دا هغه مست شراب دی چې څښلی و منصور ارمان دی غیرتي څه عجیبه دی سودا وکړه د خپلې حیا غل شوې له خپل کوره دې غلا وکړه چې شپه شوه د معراج تا د خوبونو دعا وکړه چې وخت د خندا راغی تا شروع په ژړا وکړه یا خیال د بادشاهۍ یادې شروع کړي بنګړي باتی لالا نامرد زر مړ شي خو زاري یې شي تل پاتې زړه دې بد شي سم چې تا ته پکاته شم چې در نشم وایه څه شو وایه څه شم جګې جګې یې کمې ته په زړه کې زړه شي درېغه درېغه چې د زه په زړه کې زړه شم څومره زه یم یاره ستا د دیدن تږې چې د مخ تکړم نظر اوبه اوبه شم هیرونکیا بیا به وایې څه مې ورک و لکه یاد کله در پیښ چې ستا په زړه شم
څه خبرې مې په زړه دي خو سلګۍ شي، طوفاني سترګو ته ستا چې په کاته شم. زلفې پرانیزه پریشان یم د شوګیر نه، په دې ګڼ سوري چې جمع زړه وده شم. شمه رویه چې رقیب ته په خندا شي، لکه دو د دې د محفل نه په واته شم. شور او ذوق مې حوصله د لوی منزل شي، ګڼې یم د همت زاڼې چې پتله شم. جشن خال یې د محراب ورځو امام دی، همزانیت کړه که واهه او که باخه شم. لاغیار سره خندا څه پکار نه ده، لاغیار سره سودا څه پکار نه ده. سل یاري د یوه یار د پاره کېږي، اشنایي د هر اشنا څه پکار نه ده. هر بلبل به دې ثنا که ته ګل شي، په خپل ځان خپله ثنا څه پکار نه ده. عشق د بوی په څېر په پټه خوله څرګند وي، په دا چارو کې غوغا څه پکار نه ده. د عشق درد واړه عاشق لره راحت دي، د دې هسې رنځ دوا څه پکار نه ده. بد له بدو سره بویا نیک له نیکو، د جفا فضی وفا څه پکار نه ده. عاشقي حرس هوا دې سره لري، د بیمار په ځان هوا څه پکار نه ده. عاشقي یو نادر کار د په جهان کې، ولې بې خدایه سودا څه پکار نه ده. که یې کړم هم یې هېڅ نه ګڼم سوګند دی، وابستګي د دې دنیا څه پکار نه ده. د دنیا مینه بېکاره اورېدی شي، چې مې ولیده رښتیا څه پکار نه ده. که رحمان په جهان ډېر پایم دلبره، زندګي زما بېتا څه پکار نه ده. لاغیار سره خندا څه پکار نه ده، لاغیار سره سودا څه پکار نه ده. په ساده سترګو کې د غلا پیژنم، هر څه دې پیژنم چې تا پیژنم. زه خو څه نه وایم موسیږي ولې، بېلوزه یاره زه خو تا پیژنم. جار دې له زلفو نقاب مه اچوه، زه خو هم شپه او هم سبا پیژنم. ته به مې پیژنې دروغ به نه وی، زه خو دې ښکلیا په رښتیا پیژنم. کله ساقي کله پیالې ته ګوري، زه به محفل کې وارخطا پیژنم. د ډېره سوخته په خندا شوې حمزه، دا دویم رنګ دې له ژړا پیژنم. لکه کاروان په تورو شپو تیریږي، داسې مې اوښکې په لیمو تیریږي.
زړګي راز د مینې پټ وساته، خیر دې که ژوند پاس ویلو تیریږي. چې یو غریب شي بل تر یار جدا شي، وایه چې سبا په هغو تیریږي. په ژوند به نه درځم چې ته خوشحال یې، حمزه به مړ ستا په کوڅو تیریږي. په ارمان د نادانۍ شي چې هوښیار شي، خوشحالي او خوب یې ورک شي، غم یې کار شي. تخت و تاج او بادشاهي یې په کار نه وي، په ارمان د روغ صورت وي چې بیمار شي. په توبه باندې ډېر بد ښکاري چې زوړ شي، ښکاري ښه چې په ځوانۍ کې توبه ګار شي. لیونی په کاڼو لګي ورته خاندي، د هوښیارو زنکدن په یو ګزار شي. خپل غمه د یار غم مې لږ مېلمه دی، تا به وکړمه وار وکړه که دې وار شي. ته دې خپلې سترګې وګوره چې څکه، د خاطر زړګی به څرنګه قرار شي. چا د ځان سره اعمال قبر ته یوړو، چا د ځان سره خپل مال قبر ته یوړو. تخت او تاج د شاهجهان نشلو پاتې، د دولت نه یې ګنګال قبر ته یوړو. دا د ګل غوندې مخونه به پناه شي ای رحمانه، مرګ یوسف غوندې جمال قبر ته یوړو. څوک په مینه کې کړیږي او جړیږي، څوک د یار په څنګ کې خاندي خوشحالیږي. د چا ټول عمر ارمان ارمان کې تیر شي، د چا زړه کې ارمانونه ټول جړیږي. څوک ګلونو پسې ګرځي نه یې مومي، څوک ګلونو پسې ګرځي نه یې مومي. د چا غیږه کې ګلونه نه ځایږي، زه رحمان چې د جانان سترګو ته ګورم، د زړه باغ کې مې ګلونه راټیټیږي. په راحت کې خو بهر سړی د یار شي، یار هغه دی چې په سخته کې په کار شي. ټول خپلوان ترېنه تاویږي چې امیر وي، چې غریب شي هر سړی ترېنه بیزار شي. نو حقیقي مینه هغه ده ای رحمانه، چې مزار سره د جوړ مزار د یار شي. د دنیا یاران په خوی دي د دنیا، بے وفا لکه مخ هسې شا. که د دین د پاره تا سره یاري کا، له هغو غواړه که غواړې څه وفا. د دنیا ښادي غمونه سره ګډ دي، په خندا خندا د ژر که په ژړا. چې فتنې ترې پیدا کیږي واړه نفس دي، چې فتنې ترې پیدا کیږي واړه نفس دي. نفسانی یاران به نه وي بې بلا، او
اولیاء د اولیاء سره بد نوي، اولیاء د اولیاء سره بد نوي. دا پدا چې د نفس نشته هوا، په دنیا د بادشاهانو سره ضد دي، په دنیا د بادشاهانو سره ضد دي. امرا سره دښمن وي امرا، یا په نه یارۍ کې سود دې که پوهېږې، یا په نه ویل کې سود دې د دانا. بیا حاله د بل جفا ورته نظر کړه، که ته نه وینې په ځان کې هېڅ جفا. لکه تا سره څوک څه کاندي خوشحاله، لکه تا سره څوک څه کاندي خوشحاله. ته هم هسې زیست روزګار کړه له هر چا. ښکلې سهاره پراخه ذهن شوخ و شنګ غوندې یم، ښکلې سهاره پراخه ذهن شوخ و شنګ غوندې یم. زه د دې خاورې په رنګونو باندې رنګ غوندې یم. کله د ذات د سرحدونو په ادراک نه رسم، کله د ذات د سرحدونو په ادراک نه رسم. کله د دومره ویړ وجود کې داسې تنګ غوندې یم چې ډېوې سترګې د یار ووینم بې واکه شمه، چې ډېوې سترګې د یار ووینم بې واکه شمه. بیا په ځان چیرې نه پوهېږم د پتنګ غوندې یم. نفرت مې زړه نه کډه کړې ده په ټټې سترګو، نفرت مې زړه نه کډه کړې ده په ټیټو سترګو. وی یې صفا زړګي کې زه لکه د زنګ غوندې یم. د یار د خپو ګردونه هم رانجه کوم سترګو له، د یار د خپو ګردونه هم رانجه کوم سترګو له. په زړه بادشاه یم خو په مینه کې ملنګ غوندې یم. چې په نرمۍ شي نو ریخم سوي ستا زلفې سوي، چې په نرمۍ شي نو ریخم سوي ستا زلفې سوي. خو په سختۍ کې په زړه سخت لکه د سنګ غوندې یم. په خاکسارۍ کې د وګړو د خپو خاورې یمه، په خاکسارۍ کې د وګړو د خپو خاورې یمه. خو په خدای کې د چینار په شانتې دنګ غوندې یم. زه آخر څه وکړم مجبور له خپل فطرته یمه، زه آخر څه وکړم مجبور له خپل فطرته یمه. چې اباسین یم خامخا به په غورځنګ غوندې یم. تر څو چې د عظمت ذکر قلم وي او کتاب وي، تر هغې به ستا نوم د تاریخونو انتخاب وي. تر څو چې په دنیا کې اوازه د انقلاب وي، ستا کار او ستا کردار به یې حاوي په هر یو باب وي. فطرت دی د انسان چې ډېر نږدې شي اخر تنګ شي، چې څومره در نږدې شي څوک نو هغه ستا په تنګ شي. چې ستا د خاکسارۍ په برترۍ کې سړی رنګ شي، ستا ذات ورته په بره برخیږي دنګ شي دنګ شي. چې دا د کائناتو د خالق ښکلی جانان و، چې دا د زړه مې بایلو ستا په مینه محبت کې، عاشقۍ د زهر راکړه په شربت کې. لار زما و یار ته مو تړه ناصحه،
ما موندلې د دا یار په ډېر محنت کې په صورت د هغې مستۍ څرګند شي عقل هوش به دې هېڅ نه وي په صورت کې که د عشق تر کمره پریوزي سر به بایلي ته چې ما ته غاښ چیچې په نصیحت کې زه توبه په هغه تیر عمر وکاږم چې صرف شوی د بې یاره په غفلت کې د اشنا د مینې پت به مې مات نشي که مې سر له تنه درومي په دا پت کې له ادبه یې به مخ ته کتی نشم خدای را پیښه جدایي کړه په وصلت کې په قیامت که څوک له نیته پوشیده شي زه د یار د کوڅې خور یم په نیت کې د درګاه په خاک نشینو سختي نه وي د غمونو دخل نشته په جنت کې لکه زه چې ستا د در په خاورو خوښ یم خوښ به نه وي سلطانان په سلطنت کې د دنیا له دولتونو بې پروا یم زه رحمان د عاشقۍ په ښه دولت کې دنیادار که مستغنی په سیمه او زر دی هنرمندو څخه گنج د خپل هنر دی بیهوده به زورور وځان ته وایي د دنیا سړی که هر څو زورور دی هسې مه وایه چې زه یم په جهان کې پیدا کړی خدان د سر د پاسه سر دی ځینې ځینې ولیان پیغمبران کړل نه چې هر سړی ولی او پیغمبر دی جودانا غونتی او لال پکې پیدا شي نور جهان واړه د تور خاور غر دی یو بادشاہ دی چې لښکر ورپسې درومي نه هر یو سړي پسې روان لښکر دی پیدا کړي خدای سړي په تفاوت دی هسې نه چې جهان واړه برابر دی که د عمر ورفتن ته څوک نظر کا دا به وایي چې آفتاب د مازدیګر دی چې سر په ځمکه ایښي وي ویار ته په اسمان باندې ختلې لکه لمر دی زما په ډېر اوښکو تعجب مه کړه ما موندلې په دا بحر کې ګوهر دی دریا خرقه خدای مکړه په غاړه رحمان کوږ دستار تړلې قلندر دی سو به ګورې د قیامت و ورځو شپو ته خو همدا جهان په ځان باندې قیامت کړه چې نیکۍ بدۍ په تله کې تلل شي خود په خپله تله واخله عدالت کړه
که لښکر د حرس خوا در باندې زور شي، سر دننه په قلا د قناعت کړه. دا به نشي چې ستا سټ او د حق مخ وي، که حق غواړې ته هم مخ په حقیقت کړه. هغه زړه چې عرش الله دی ګوره کوم دی، څوک دې توان شي د جمله زړونو خدمت کړه. لواندیني هم واړه ستا په څېر سړي وو، ته هم پاسه د هغو په څېر همت کړه. د دنیا چارې هما واړه پانی دي، باری پورته شي او بل رنګه حکمت کړه. په طبیعت د عاشقانو دارو نشي، درومه بله خوا دارو د خپل زحمت کړه. څو د حق موندلې نه دي مجاروزه، په دا مرسته دا جهان واړه لطفت کړه. ای رحمانه ولته نصیحت واخله، دغه پسه بیا و بل ته نصیحت کړه. ځان له سبانه زه د بیګا او سبا ګورمه، خاورو کې دې ګل د ګلونو دنیا ګورمه. سترګې مې لټۍ چرته صحرا کې مناره یوه، شونډې مې لټۍ دواله ښکلې ننداره یوه. ګرځم ماښامي کې د زهرا هلال شغلې لټوم، زه د شبنم ساس کې له خپلوي او سلسلې لټوم. ځان له بهانه د خندا وجه د ارمان لټوم، شپې له د سبا زیرې او مینې له جانان لټوم. ځکه کله ګل کله سپرلی کله هلال لزم، پورې ترې رڼا لټوم په وازو سترګو جال لزم. کله د رباب کله کوم د خیام تپوس، کړم د غمونو تلوسونه د آرام تپوس. ځان له سمانه زه د بیګا او سبا ګورمه، خاورو کې دې ګل د ګلونو دنیا ګورمه. ربه د ځوانۍ او د مستۍ خوب له تعبیر لټوم، دې د لمر ذرو له زه تړلو له زنځیر لټوم. ربه زه ژوندون له او مرګي له یارانه ګورم، دې لیوني سر له د منلو افسانه ګورم. ځان له سبانه زه د بیګا او سبا ګورمه، خاورو کې دې ګل د ګلونو دنیا ګورمه. پوهیږم هر اواز کې کله سوز کله چغار شي، بادونه د خزان غوټۍ خندا ته نه پرېږدي، ظالم سیاه بلبله د ګل خوا ته نه پرېږدي. اختیار مې د ځان نشته دی د جبر په مذهب یم، دادا مې خپلې خوښې او رضا ته نه پرېږدي. هیڅ نشمه ویلې چې په کوم کور کې بس وزم، زما د زړه لالیا څوک مې تا ته نه پرېږدي. پچا وکړم غرضونه چاته وکړم زړه زه، دا بد رسم و رواج مې حق وینا ته نه پرېږدي.
وهل کټکول دي چاته هیڅ نشم ویلې، ظالم مې هم وهي هم مې ژړا ته نه پرېږدي. د جهل په تیاره کې به اوسېږم تر کومه، ماسوک د علم و فن پوهې رڼا ته نه پرېږدي. لمانه تربیت د پوهه اولاد غوښتل خطا دي، تعلیم ته مې چې څوک د مکتب خوا ته نه پرېږدي. دوو میینو سترګو کې رنګونه په سوونو، ماته جهان ډک د ګلونو د نورونو. ګوټ یې د شرابو د جنت په جهان راکا، خوب کې ژوندون راغی شو ژوندون ډک د خوبونو. سپینې د سپوږمۍ د رڼا لپې ډکې ډکې، ونستې تا خاورو کې زما په قدمونو. رب دې راته وښود پټ د مینې په رازونو کې، واده چول جولې کې زما ستوري په پنډونو. ساز د حورو اورم ستا د حسن په سازونو کې، ما ته دې رب وښود پټ د مینې په رازونو کې. راغ پسرلی بیا به وطن ګل و ګلزار شي، بیا به په وطن کې د بلبلو چغهار شي. دوه خواږه یاران به بیا طواف د دې گلشن کوي، جوړ به په اوربل باندې د سرو ګلو کتار شي. ډکه به لمنه د صحرا له زیړو ګلو وي، بیا به شنه شالونه غرو رغو باندې اوار شي. کړې به باریږي د اوښانو غرغړې به وي، رنګ په رنګ ټیکري به بیا ښکارا په دغه لار شي. وایي به شپانه د شوق سندرې بیا د غرو په سر، وچ سپېره ډاګونه به رنګین او لال هزار شي. جوړ به په هر ځای کې بیا د لوبو میدانونه شي، بیا به له مستۍ نه شر و شور جګ د آبشار شي. هی خوږې سندرې به له شوقه لوی واړه وایي، پاڼې به رپېږي غږ به پورته د چنار شي. ښکلي به په ګلو پسې ځي د باغ په لوري، بیا ناز به د خوبانو ټول په برخه د مالیار شي. زړو کې به ګرمي او حرارت پیدا د مینې شي، ساس کې د خولو به تراوت د مخ د یار شي. تاک به شي سرسبز نوي کیپ به بیا پیدا کاندي، ځوړند به سرونه د غونچو بیا په خمار شي. یو ځای به بلبله شي که خدای کاندي له ګل سره، ښه وږمه د ګلو به په خپله خری بار شي. زړه مې بایلو ستا په مینه محبت کې، عاشقۍ د زهر راکړه په شربت کې. لار زما و یار ته مه تړه ناصحه، ما موندلې د دا یار په ډېر محنت کې.
په صورت د هغې مستۍ څرګند شي عقل هوش به دې هېڅ نه وي په صورت کې که د عشق تر کمره پریوزي سر به بایلي ته چې ما ته غاښ چیچې په نصیحت کې زه توبه په هغه تیر عمر وکاږم چې صرف شوې د بې یاره په غفلت کې د اشنا د مینې پت به مې مات نشي که مې سر له تنه درومي په دا پت کې له ادبه یې و مخ ته کتی نشم خدای را پیښه جدایي کړه په وصلت کې په قیامت که څوک له نیته پوشیده شي زه د یار د کوڅې خور یم په نیت کې د درګاه په خاک نشینو سختی نه وي د غمونو دخل نشته په جنت کې لکه زه چې ستا د در په خاورو خوښ یم خوښ به نه وي سلطانان په سلطنت کې د دنیا له دولتونو بې پروا یم زه رحمان د عاشقۍ په ښه دولت کې دنیادار که مستغنی په سیمه او زر دی هنرمندو څخه گنج د خپل هنر دی بیهوده به زورور وځان ته وایي د دنیا سړی که هر څو زورور دی هسې مه وایه چې زه یم په جهان کې پیدا کړی خدان د سر د پاسه سر دی ځینې ځینې ولیان پیغمبران کړل نه چې هر سړی ولی او پیغمبر دی جودانا غونتی او لال پکې پیدا شي نور جهان واړه د تور و خاورو غر دی یو بادشاه دی چې لښکر ورپسې درومي نه هر یو سړي پسې روان لښکر دی پیدا کړي خدای سړي په تفاوت دی هسې نه چې جهان واړه برابر دی که د عمر ورفتن ته څوک نظر کا دا به وایي چې آفتاب د نمازیګر دی چې سر په ځمکه ایښي وي ویار ته په اسمان باندې ختلی لکه لمر دی زما په ډېر اوښکو تعجب مه کړه ما موندلې په دا بحر کې ګوهر دی دریا خرقه خدای مکړه په غاړه رحمان کوږ دستار تړلې قلندر دی سو به ګورې د قیامت و ورځو شپو ته خو همدا جهان په ځان باندې قیامت کړه چې نیکۍ بدۍ په تله کې تلل شي خود په خپله تله واخله عدالت کړه که لښکر د حرس خوا در باندې زور شي سر دننه په قلا د قناعت کړه
دا منشي چې ستا سټ او د حق مخ وي که حق غواړې ته هم مخ په حقیقت کړه هغه زړه چې عرش الله دی ګوره کوم دی څوک دې توان شي د جمله زړونو خدمت کړه لواندیني هم واړه ستا په څېر سړي وو ته هم پاس د هغو په څېر همت کړه د دنیا چارې هما واړه پانی دي باری پورته شي او بل رنګه حکمت کړه په طبیعت د عاشقانو دارو نشي درومه بله خوا دارو د خپل زحمت کړه څو د حق موندلې نه دي مجاروزه په دا مرسته دا جهان واړه لطفت کړه ای رحمانه ولته نصیحت واخله دغه پسه بیا و بل ته نصیحت کړه لاغیار سره خندا څه پکار نه ده لاغیار سره سودا څه پکار نه ده سل یاري د یوه یار د پاره کېږي اشنایي د هر اشنا څه پکار نه ده هر بلبل به دې ثنا که ته ګل شي په خپل ځان خپله ثنا څه پکار نه ده عشق د بوی په څېر په پټه خوله څرګند وي په دا چارو کې غوغا څه پکار نه ده د عشق درد واړه عاشق لره راحت دي د دې هسې رنځ دوا څه پکار نه ده بد له بدو سره بویا نیک له نیکو د جفا په ځای وفا څه پکار نه ده عاشقي حرس هوا دې سره لري د بیمار په ځان هوا څه پکار نه ده عاشقي یو نادر کار د په جهان کې ولې بې خدایه سودا څه پکار نه ده که یې کړم هم یې هېڅ نه ګڼم سوګند دی وابستګي د دې دنیا څه پکار نه ده د دنیا مینه بېکاره اورېدی شي چې مې ولیده رښتیا څه پکار نه ده که رحمان په جهان ډېر پایم دلبره زندګي زما بېتا څه پکار نه ده لاغیار سره خندا څه پکار نه ده لاغیار سره سودا څه پکار نه ده په ساده سترګو کې د غلا پیژنم هر څه دې پیژنم چې تا پیژنم زه خو څه نه وایم موسیږي ولې بې لوزه یاره زه خو تا پیژنم جار دې له زلفو نقاب مه اچوه زه خو هم شپه او هم سبا پیژنم ته به مې پیژنې دروغ به نه وی زه خو دې ښکلیا په رښتیا پیژنم کله ساقي کله پیالې ته ګوري زه به محفل کې وارخطا پیژنم د ډېره سوخته په خندا شوې حمزه
دا دویم رنگ دی له ژړا پیژنم. لکه کاروان په تورو شپو تیریږي، داسې مې اوښکې په لیمو تیریږي. زړګیه راز د مینې پټ وساته، خیر دې که ژوند په اسویلو تیریږي. چې یو غریب شي بل ترې یار جدا شي، وایه چې سبا په هغو تیریږي. په ژوند به نه درځم چې ته خوشحال یې، حمزه به مړ ستا په کوڅو تیریږي. په ارمان د نادانۍ شي چې هوښیار شي، خوشحالي او خوب یې ورک شي، غم یې کار شي. تخت و تاج او بادشاهي یې په کار نه وي، په ارمان د روغ صورت وي چې بیمار شي. په توبه باندې ډېر بد ښکاري چې زوړ شي، ښکاري ښه چې په ځوانۍ کې توبه ګار شي. لیونی په کاڼو لګي ورته خاندي، د هوښیارو زنکدن په یو ګزار شي. خپل غمه د یار غم مې لږ مېلمه دی، تا به وکړمه وار وکړه که دې وار شي. ته دې خپلې سترګې وګوره چې څه کا، د خاطر زړګی به څرنګه قرار شي. چا د ځان سره اعمال قبر ته یوړو، چا د ځان سره خپل مال قبر ته یوړو. تخت او تاج د شاهجهان نشلو پاتې، د دولت نه یې ګنګال قبر ته یوړو. دا د ګل غوندې مخونه به پناه شي ای رحمانه، مرګ یوسف غوندې جمال قبر ته یوړو. څوک په مینه کې کړیږي او جړیږي، څوک د یار په څنګ کې خاندي خوشحالیږي. د چا ټول عمر ارمان ارمان کې تیر شي، د چا زړه کې ارمانونه ټول جړیږي. څوک ګلونو پسې ګرځي نه یې مومي، څوک ګلونو پسې ګرځي نه یې مومي. د چا غیږه کې ګلونه نه ځایږي، زه رحمان چې د جانان سترګو ته ګورم، د زړه باغ کې مې ګلونه راټیټیږي. په راحت کې خو بهر سړی د یار شي، یار هغه دی چې په سخته کې په کار شي. ټول خپلوان ترېنه تاویږي چې امیر وي، چې غریب شي هر سړی ترېنه بیزار شي. نو حقیقي مینه هغه ده ای رحمانه، چې مزار سره د جوړ مزار د یار شي. د دنیا یاران په خوی دي د دنیا، بے وفا لکه مخ هسې شا. که د دین د پاره تا سره یاري کا،
له هغو غواړه که غواړې څه وفا. د دنیا ښادي غمونه سره ګډ دي، په خندا خندا د ژر که په ژړا. چې فتنې ترې پیدا کیږي واړه نفس دي، چې فتنې ترې پیدا کیږي واړه نفس دي. نفسانی یاران به نوي بې بلا. اولیاء د اولیاء سره بد نوي، اولیاء د اولیاء سره بد نوي. دا پدا چې د نفس نشته هوا. په دنیا د بادشاهانو سره ضد دي، په دنیا د بادشاهانو سره ضد دي. امرا سره دښمن وي امرا. یا په نه یارۍ کې سود دې که پوهېږې، یا په نه ویل کې سود دې د دانا. بیا حاله د بل جفا ورته نظر کړه، که ته نه وینې په ځان کې هېڅ جفا. لکه تا سره څوک څه کاندي خوشحاله، لکه تا سره څوک څه کاندي خوشحاله. ته هم هسې زیست روزګار کړه له هر چا.
راغ پسرلی بیا به وطن ګل ګلزار شي، بیا به په وطن کې د بلبلو چغهار شي. دوه خواږه یاران به بیا طواف د دې ګلشن کوي، جوړ به په اوربل باندې د سرو ګلو کتار شي. ډکه به لمنه د صحرا له زیړو ګلو وي، بیا به شنه شالونه غرو رغو باندې اوار شي. کډې به باریږي د اوښانو غرغړې به وي، رنګ په رنګ ټیکري به بیا ښکارا په دغه لار شي. وایي به شپانه د شوق سندرې بیا د غرو په سر، وچ سپېره ډاګونه به رنګین او لال زار شي. جوړ به هر ځای کې بیا د لوبو میدانونه شي، بیا به له مستۍ نه شر و شور جګ د آبشار شي. هی خوږې سندرې به له شوقه لوی واړه وایي، پاڼې به رپېږي غږ به پورته د چنار شي. ښکلي به په ګلو پسې ځي د باغ په لوري بیا، ناز به د خوبانو ټول په برخه د مالیار شي. زړو کې به ګرمي او حرارت پیدا د مینې شي، ساس کې د خولو به تراوت د مخ د یار شي. تاک به شي سرسبز نوي کیپ به بیا پیدا کاندي، ځوړند به سرونه د غونچو بیا په خمار شي. یو ځای به بلبله شي که خدای کاندي له ګل سره، ښه وږمه د ګلو به په خپله خری بار شي. زړه مې بایلو ستا په مینه محبت کې، عاشقۍ د زهر راکړه په شربت کې. لار زما و یار ته مه تړه ناصحه، ما موندلې د دا یار په ډېر محنت کې. په صورت د هغې مستۍ څرګند شي، عقل هوش به دې هېڅ نه وي په صورت کې. که د عشق تر کمره پریوزي سر به بایلي، ته چې ما ته غاښ چیچې په نصیحت کې. زه توبه په هغه تیر عمر وکاږم، چې صرف شوې د بې یاره په غفلت کې. د اشنا د مینې پت به مې مات نه شي، که مې سر له تنه درومي په دا پت کې. له ادبه یې به مخ ته کتی نه شم، خدای را پېښه جدایي کړه په وصلت کې. په قیامت که څوک له نیته پوشیده شي، زه د یار د کوڅې خور یم په نیت کې. د درګاه په خاک نشینو سختي نه وي، د غمونو دخل نشته په جنت کې. لکه زه چې ستا د در په خاورو خوښ یم، خوښ به نه وي سلطانان په سلطنت کې. د دنیا له دولتونو بې پروا یم، زه رحمان د عاشقۍ په ښه دولت کې. دنیادار که مستغنی په سیمه او زر دی، هنرمندو څخه گنج د خپل هنر دی.
بیهودا بزور ور وزان توای د دنیا سړی که هر څو زور ور دی هسې مه وایه چې زه یم په جهان کې پیدا کړی خدان د سر د پاسه سر دی ځینې ځینې ولیان پیغمبران کړل نه چې هر سړی ولی او پیغمبر دی جودانا غونتی او لال پکې پیدا شي نور جهان واړه د تور خاور غر دی یو بادشاه دی چې لښکر ورپسې درومي نه هر یو سړي پسې روان لښکر دی پیدا کړي خدای سړي په تفاوت دی هسې نه چې جهان واړه برابر دی که د عمر ورفتن ته څوک نظر کا دا به وایي چې آفتاب د نمازدیګر دی چې سر په ځمکه ایښي وي ویار ته په اسمان باندې ختلې لکه لمر دی زما په ډېر اوښکو تعجب مه کړه ما موندلې په دا بحر کې ګوهر دی دریا خرقی خدای مکړه په غاړه رحمان کوږ دستار تړلې قلندر دی سو به ګورې د قیامت و ورځو شپو ته خو همدا جهان په ځان باندې قیامت کړه چې نیکۍ بدۍ په تله کې تلل شي خود په خپله تله واخله عدالت کړه که لښکر د حرس خوا در باندې زور شي سر دننه په قلا د قناعت کړه دا به نشي چې ستا سټ او د حق مخ وي که حق غواړې ته هم مخ په حقیقت کړه هغه زړه چې عرش الله دی ګوره کوم دی څوک دې توان شي د جمله زړونو خدمت کړه لواندیني هم واړه ستا په څېر سړي وو ته هم پاس د هغو په څېر همت کړه د دنیا چارې هما واړه پانی دي باری پورته شي او بل رنګه حکمت کړه په طبیعت د عاشقانو دارو نشي درومه بله خوا دارو د خپل زحمت کړه څو د حق موندلې نه دي مجاروزه په دا مرسته دا جهان واړه لطفت کړه ای رحمانه ولته نصیحت واخله دغه پسه بیا و بل ته نصیحت کړه هوښیار مه ګڼه هوښیار د دې دنیا بې وقوف دی وقوفدار د دې دنیا روښنایي په هغو زړونو د حرامه چې پرې کښېني ګرد غبار د دې دنیا پوچګویي ده چې اهل د دنیا کا هر کلام و هر گفتار د دې دنیا د طفلانو په څېر واړه خاک بازي کړي هر چې کاندي کاروبار د دې دنیا
واړه ډکې خولې د پیو هلکان دي. کاردیده و پخته کار د دې دنیا، همیشه به بې وقوف او بې شعور وي، چې مخمور وي په خمار د دې دنیا. د شرابو هم لا هومره مستي نه وي، لکه مست وي همرخوار د دې دنیا. د هر څه وي علاج وشي په جهان کې، مګر څه وي په شرار د دې دنیا. هر چې واچوي به اور ته وار سوځي، موړ به نشي طلبګار د دې دنیا. گرفتار یې همیشه په غم کې ډوب وي، هیڅوک مشه گرفتار د دې دنیا. تل به پروت وي په ظلمت و په تورتم کې، چې اسیر وي په گفتار د دې دنیا. په مسلمو کې خاصه مسلم هغه دی، چې وشله و زنار د دې دنیا. تن یې پاتې شي بې سره، سر یې لاړ شي، سردار کله دی سردار د دې دنیا. زوی و لوڼه یتیمان که ځنې درومې، بې وفا د مور و پلار د دې دنیا. همیشه به یو پند د غم په سر وي، چې په سر یې وي دستار د دې دنیا. واړه غم دی که یې پیرې که یې پلورې، نور څه نشته په بازار د دې دنیا. همګي واړه ټګان دي ټګي کاندي، پروشنده و خریدار د دې دنیا. په دنیا به مینه نه کاندي هیڅ چرې، چې خبر وي په اسرار د دې دنیا. چې نظر د چا په دین و په ایمان وي، هغه نه که انتظار د دې دنیا. لوی هلک یې همواړه مکاران دي، سوی سیاده په مکار د دې دنیا. اشنایان یې همواړه اغیاران دي، یار دې چرې په دیار د دې دنیا. چې پیدا شي همګي واړه پناه شي، راشه وګوره ناتار د دې دنیا. چې ویریږي له کوهي او له کړنګه، هغه نه درومي په لار د دې دنیا. هر سړی لره چې ورشي ځنې درومي، ما لیدلې د رفتار د دې دنیا. که هزار هزار پشته ورته تکیې دي، بې بنیاده دی دیوار د دې دنیا. لکه سوري د آفتاب په مخ کې ګرځي، نشته هیڅ چرې قرار د دې دنیا. هیڅ ګمان د بهترۍ ور باندې مکړه، کوهتري د وار په وار د دې دنیا. بې مقراضه غوسوي د سړي عمر، هم دا لیل و هم نهار دی د دنیا. پس له مرګه به حساب له سړي غوښت شي، په انداز و په مقدار د دې دنیا. عاقبت خو به یو موټی شي د خاورو، ګل اغزار و ګل رخسار د دې دنیا. برابر به له ګدایه سره پاسي، شهزاده و شهریار د دې دنیا. د قانع تر قناعته صدقه شه، هم دنیا و هم دینار د دې دنیا. پس له مرګه به همه واړه مظلوم وي، ظالمان و ستمګار د دې دنیا. تر قیامته دغه لس او دغه شلې، پوره نکړه هیڅ چاشمار د دې دنیا. چې ایام پر د کفن د غسل ورشي، بے پردی شي پردهدار د دې دنیا. له هر چا به پیغمبر څخه و ډیره، که څه قرب وي یا وقار د دې دنیا. یو فساد به بیان پر رحمان نشي، فسادونه د بسیار د دې دنیا. هوښیار مګړه هوښیار د دې دنیا، بے وقوف دی وقوفدار د دې دنیا.